الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو. نن زمونږه د پروناون دریم لیکچر دی او نن د ټایپس اف پروناون اوریو ګورو. د هغې نه بعد اوس دا صرف یو منټ دوه اوریو ګورو. د هغې نه بعد پرسنل پروناون ورسز امپرسنل پروناون هغه سټارټ کوو. د هغې ډیفینیشن کانسپټ دغه کوو. د هغې نه بعد به بیا روان لیکچرو کې د هغې ایررز چې کوم راځي په ایگزامس کې او د ټاپک کوم ارینجمنټ دی د هغې به وایو. اوس صرف لومړی د ټایپس اوریو ګورو چې د پروناون څونه ټایپس دي او په کومه طریقه دي. موږ صرف موږ ته په کتابونو کې کوم ښودل شوي دي نو هغه صرف پرسنل پروناون دی. موږ ته په کتابونو کې صرف پرسنل پروناون او ورپسې دا نور کوم ټایپس دي دا راته ښودلي شوي دي. خو په دې پرسنل پروناون کې یو بل څیز دی ډول نیچر کې استعمالیږي چې هغې ته وایي امپرسنل پروناون. امپرسنل پروناون او پرسنل پروناون دا موږ په یو ټاپک کې دغه کوو. دا امپرسنل ورته ولې وایو؟ صرف د یو ټکي په وجه. دا ایټ چې کوم دی دا پرسنل پروناون هم کار کوي او امپرسنل پروناون هم کار کوي. دا اوس وروسته وایو. د دې نه بعد صرف د اورویو نه بعد د ټایپس اورویو نه بعد دا ایټ باندې به خبرې کوو د امپرسنل په پوینټ اف ویو سره. نو لومړی چې کوم د دې لس چې کوم دي ما وګورئ تاسو کتلی شئ لس ټایپس دې ما لیکلي دي یا کاینډز اف پروناون ورته ویلی شي. لومړی ټایپ چې کوم دی هغه امپرسنل یا پرسنل پروناون. په دې کې څه راځي موږ ویلو موږ هغه ډایګرام چې کوم ساز کړو کوم چارټ چې و هغې کې نو هغه پرسنل پروناون و. هغې کې سبجکټیو کیس هم ما لیکلي و، ابجکټیو کیس هم ما لیکلي و، پوزیسیو کیس هم ما لیکلي و. په هغې کې پوزیسیو پروناون او پوزیسیو ایډجکټیو. بیا دا پرسنل پروناون چې کوم دي دا موږ درې کټیګرایز کړي دي. یو ته موږ فرست پرسن وایو، سیکنډ پرسن ورته وایو، تھرډ پرسن ورته وایو. په فرست پرسن کې ای وی راځي، په تھرډ پرسن کې چې کوم دی هی شي اټ دی راځي او په سیکنډ پرسن چې کوم دی سپیکر چې ورته موږ وایو لیسنر چې کوم دی هغه یو ده. هغې ابجکټیو کیس هم یو دی. نو سپیکر، لیسنر او ټاپک دا فرست پرسن، سیکنډ پرسن، تھرډ پرسن موږ ویلو. نو لومړی ټایپ چې کوم دی دا پرسنل یا امپرسنل پروناون کې دا قسم الفاظ دي ای وی هی شي اټ هر اس او ورپسې دا رسي دی دم څلور دغه ټول په پرسنل پروناون کې راځي. دویم ټایپ چې د پروناون کوم دی هغې ته موږ وایو پوزیسیو پروناون. پوزیسیو پروناون کې دوه قسمه څیز دی. یو ته موږ وایو پوزیسیو ایډجکټیو، یو ته ویلی کېږي پوزیسیو پروناون. دا تاسو اوس مې درته ویل او په مخکیني لیکچرو کې هم دا تېر شوي دي. پوزیسیو پروناون کې څه راځي ماین، یور، اور، هرز او په دې کې بیا پوزیسیو ایډجکټیو پوزیسیو پروناون دواړه پکې شته دي. دغه به وایو دا روان لیکچرو کې انشاءالله. ریفلیکسیو پروناون دریم نمبر باندې څه شی دی؟ ریفلیکسیو پروناون دی. په دې کې څه راځي؟ په دې کې مای سیلف راځي، هر سیلف راځي، یور سیلف راځي، دیم سیلف پکې راځي. څلورم باندې کوم ټایپس دی د پروناون هغې ته امفسایزینګ یا امپیټک پروناون ورته ویلی کېږي چې کې مای سیلف، هر سیلف، اټ سیلف او هم سیلف. تاسو به وایئ چې دا ریفلیکسیو پروناون او چې کوم امفسایزینګ پروناون دی دې کې خو دواړو کې سیلف شته دی. د دې ډفرنس به هم په روان لیکچرو کې وایو. کله چې موږ دا ریفلیکسیو پروناون او امفسایزینګ پروناون یا امپیټک پروناون چې کله ایکسپلین کوو نو هغې کې به د دې ډفرنس موږ وایو چې دلته مای سیلف لګي، دلته هم هر سیلف دی، دلته هم مای سیلف دی، دلته هم هر سیلف دی. دا سیلف ول دې کې راځي. دا استعمالیږي څنګه چې کله موږ د استعمالو په جملو کې نو بیا به دې پته لګي. پنځم نمبر باندې کوم ټایپ دی هغې ته ویلی کېږي انډیپینډنټ پروناون. انډیپینډنټ پروناون کې څه راځي؟ اني باډي، انیثینګ، نو باډي، سم، آل، اني، بوث دا پکې راځي. په ډیمانسټریټیو پروناون کې څه راځي؟ دا شپږم نمبر ټایپ دی دیز، دیز، دیټ او دوز. خیال مو وي ډیمانسټریټیو اډجکټیو هم وي، ډیمانسټریټیو اډجکټیو هغې کې هم دغه دیز، دیز، دیټ او دا پکې راځي. 7 نمبر چې کوم ټایپ دی هغه ته وایي ریسیپروکل پروناون. ریسیپروکل پروناون کې دوه دغه دي الفاظ دي کوم ته چې ویل کېږي ایچ ادر او ون انادر. یو دپاره او د دوو دپاره یا د دوه سوا دپاره. 8 باندې کوم ټایپس دی هغې ته وایو ډسټریبیوټیو پروناون. ډسټریبیوټیو پروناون کې څه راځي؟ ایچ پکې راځي، ای ایدر، اني، نایدر. په نهم نمبر باندې چې کوم دی هغې ته ویلی کېږي ریلیټیو پروناون. دا ډېر غټ ټاپک دی او دا ریلیټیو پروناون دې تاسو وګورئ. ریلیټیو پروناون او انټراګیټیو پروناون دا دواړه یو شان دي. دا هم چې کله استعمالوو او کله د دې ټاپک کې کله د لیکچر دې باندې کله موږ لیکچر کوو تاسو به دې پته ولګي. بیا په دې کې څه راځي؟ هو راځي، هوز دی پکې، هوم دی، وچ دی او دیټ دی. د دې ایررز، د دې ارینجمنټ، د دې یوزیج په سنټنسز کې دا ټول به کوو انشاءالله. او بیا ریلیټیو پروناون موږ څنګه انټراګیټیو پروناون ریلیټیو پروناون موږ څنګه انټراګیټیو پروناون استعمالولی شو دا هم راځي. وګورئ دې ته
هو دلته هم شته، whom دلته هم دی، which هم دلته دی، whose هم دلته دی. نو دا به څنګه مونږه relative pronoun as an interrogative pronoun مونږ دا څنګه استعمالوو؟ نو دا د دې 10 ټایپس دي. سوري 10 ټایپس. لومړی ته ویل کېږي personal یا impersonal، دویم possessive، دریم third باندې چې کوم دی reflexive، څلورم emphasizing یا emphatic، پنځم باندې چې کوم دی independent pronoun، شپږم باندې چې کوم دی demonstrative pronoun، اووم باندې reciprocal، اتم باندې چې کوم دی distributive، او نهم او لسم باندې چې کوم دی هغه relative او interrogative. او د الفاظ دي، د الفاظ د دې یوزیج د دې ایررز د ایگزام په حوالې سره چې څومره هم راځي، کمپیټیټیو ایگزام دي، ساده ایگزام دي، زمونږ ای سی سی ایچ سی د دې ټول ایگزام خلاصه د دې کم ایرر چې په پریویس دي مکس دي دا ټول په دې کې ایکسپلین کوو کله چې د دې ټاپک وي. اوس لومړی نمبر چې کوم باندې دی چې څه ته ویلی کېږي impersonal یا personal pronoun، دا دې اوس ایکسپلین کوو. او د دې دا ډول نیچر چې کوم دی دا اټ دا ډول نیچر چې موږ استعمالوو، ډول نیچر کې دا موږ استعمالوو. نو دا اوس ګورو لومړی ټایپس دي ګورو personal یا impersonal pronoun. د دې ایررز او ارینجمنټ به یې په روان لیکچر کې انشاءالله کوو. لومړی د personal pronoun او impersonal pronoun کنسپټ ګورو او د اټ دا خلاصه ګورو چې دا اټ ولې د دې نه بدل دی. راځئ چې لومړی ټایپس په دې کې وګورو. اوس لومړی ټاپک موږ څه ویل چې لومړی به څه کوو، لومړی ټایپ چې کوم دی، لومړی کاین چې کوم دی د پروناونو هغه څه شی دی personal یا impersonal pronoun دی. دا impersonal ټکي پکې ولې موږ وایو ځکه چې په personal pronoun کې موږ درې کټګوري سازي کړي دي. په personal pronoun کې موږ څو کټګوري سازي کړي؟ په درې کټګوري. موږ څه ویل چې یو فرست پرسن دی، بل څه شی دی سیکنډ پرسن دی، بل څه شی دی تھرډ پرسن دی. فرست پرسن کې موږ څه ورشتي دي سپیکر مو ورشتي دي، دې ته موږ څه وایو سپیکر ورته وایو. سپیکر څوک چې خبرې کوي، څوک چې زه خبرې کوم زه سپیکر یم، زه فرست پرسن یم. او دې کې کوم کوم الفاظ دي ای د وی ده. سیکنډ پرسن څوک دی لسنر دی، دا څه شی دی لسنر. چاته څوک چې موږ مخاطب کړي دي چاته چې موږ خبرې کوو هغه یو ده. او تھرډ پرسن ته موږ څه ویلي دي، تھرډ پرسن ته موږ ټاپک ویلی دی، د چا په باره کې چې خبرې کېږي. څوک موضوع ده، موږ چې زموږ د خبرو څه موضوع ده څه شی دی هغه کې څه سره دي هی شي اټ او دی. اصل کې دا اټ چې کوم دی د اټ د وجې موږ دا impersonal pronoun راوستل. impersonal pronoun چې دا کوم ټاپک دی دا موږ سره وجې راوستو د اټ د وجې، د اټ د وجې دلته ته ما لیکلي د اټ د وجې. نو اوس د اټ ان کیس اف اټ چې ولې دا personal pronoun هم دی او impersonal pronoun هم دی. ان کیس اف اټ کې موږ اوس personal pronoun او د impersonal pronoun او ډیفینیشن کنسپټ پیژنو چې دا څه ته وایي. راځئ دا هر څه خو جب ته لومړی واچوئ. لومړي جب کې دا هر څه چې دی چې فرست پرسن چې موږ personal pronoun چې کوم دی هغه موږ په دریو کټګوري کې اچولي دي، فرست پرسن، سیکنډ پرسن، تھرډ پرسن. دا جب ته ورولئ او د دې د الفاظ هم جب ته لومړي جب کې واچوئ. زه درته آواز کوم بس دا کې مال راکوئ. personal pronoun او impersonal pronoun. اټ ان کیس اف اټ کې موږ ګورو personal pronoun موږ هغه ته وایو ان کیس اف اټ. ښه موږ ورته دلته څه لیکلي دي ان کیس اف اټ. when it دلته ما څه لیکلي اټ، دلته ما اټ یوز کړی دی صرف، نور نه. it when it is used as a subject or object in a sentence called personal pronoun. Yeah, we can say that it is personal یا personal pronoun کله when subject یا object چې کله استعمال شوی. څنګه the cat spoiled the milk. موږ ویلو چې non living thing دپاره او living thing هم راځي animal او دې دپاره موږ څه استعمالوو اټ استعمالوو، د اټ یوز یې کوو. نو دلته څه شی دی کیټ، نو دا کیټ څه شی دی ایز ا سبجیکټ. نو موږ دلته اټ استعمال کولی شو او اټ استعمالولی شو. نو چې اټ استعمالولی شو نو موږ څه لیکلی شو چې اټ spoiled the milk. اټ څه شی اټ spoiled the milk. پوره جمله لیکو چې اټ spoiled the milk. یا د لاین kill the boy نو زه څه ویلی شم چې اټ kill the boy. نو دا اټ دلته څه استعمالیږي، دا اټ دلته څه دی، دا څه شی دی سبجیکټیو کیس دی. څه شی دی سبجیکټیو کیس دی. نو اټ څه شی دی سبجیکټیو کیس به زه استعمالوم که نه سبجیکټیو کیس. نو دلته دا اټ څه شی استعمال شوی اټ سبجیکټیو کیس. دویم دغه ته وګورئ the cat is hungry, the cat is meowing for milk. دا خو ما غلطي کړی دی ځکه چې دې لپاره خو زه پروناون استعمالوم، دا خو نون دی او د نون په ځای زه پروناون استعمالوم. خو صرف د دې اټ ان کیس اف اټ کې چې پرسنل او امپرسنل پروناون صرف د دې کنسپټ پېژندو دپاره ما دا داسې کړی دی. کیټ وګورئ د کیټ دلته څه شی دی سبجیکټ دی او سبجیکټ د انیمل دپاره زه څه استعمالوم اټ استعمالوم. نو اټ از هنګري، اټ از هنګري. د کیټ څه شی اټ از هنګري. نو اټ څه شی دی سبجیکټیو دی. څه شی دی سبجیکټ دی. دا سبجیکټ استعمال شوی دی او سبجیکټ استعمال شي موږ ورته څه پرسنل پروناون ورته وایو اټ از هنګري. بیا دلته څه شی دی د کیټ هم دلته سبجیکټ دی، دلته به زه څه استعمال کوم اټ.
it is moving for milk. ورسېدی په دې چې کله it as a subject یا object په جمله کې استعمال شي نو هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ څه وایو؟ personal pronoun. in case of what? in case of it. څه شي؟ in case of it یا object. دلته خو subject دلته استعمال شو موږ یا دلته ورته وګورئ چې I will do it. it دلته څنګه استعمال شوی دی؟ I subject will چې کله main verb نه وي دلته خو main verb already شته دی do خو چې کله main verb نه وي نو موږ helping verb as a main verb ویلی شو. نو د helping verb هم سره او main verb هم سره I will do it او main verb نه بعد verb خپل agreement چا سره کوي؟ چا صحیح کوي؟ دا وګوره it نو it دلته څه شی دی؟ object. نو چې کله object یا subject it استعمال شي نو هغې ته موږ personal pronoun وایو. خو کله but دلته ما صحیح کړي but څه شی دی؟ but when it is not دلته به څه ولیکم؟ not. وګورئ not when it is not used as subject یا object. کله چې it as a subject یا object استعمال نشي نو هغې ته به زه وایم impersonal pronoun. دلته به زه ولیکم دې ته impersonal pronoun. څه شي؟ impersonal pronoun. دا څه شي دی؟ impersonal pronoun. څه شي دی؟ دا A ده او دا B کا. دا B کا. نو personal pronoun چې کله it is a subject یا object استعمال شو impersonal pronoun هغه چې کله it نه object استعمال شي او نه subject استعمال شي یو dummy subject هیڅ څه کار نه په جمله کې دغه ته موږ وایو impersonal pronoun. اوس ته وګورئ دلته جملو ته وګورئ it is Ali who helped me. دلته تاسو سنټنس هم موږ ویلی دی چې سنټنس کې subject وي verb وي object وي clause وي phrase وي. نو دلته وګورئ Ali څه شی دی؟ Ali subject دی. main subject چې کوم دی دا Ali دی. څه شی دی دا؟ دا څه شی دی؟ دا Ali دی. helped verb me object. نو Ali helped me دلته چې راکم it دلته استعمال شوی دی دا dummy subject دی او دې ته موږ څه وایو؟ impersonal. څه شی؟ impersonal pronoun ورته موږ وایو. it دلته main subject خو دلته Ali دی. دا it صرف د دې د main subject ډینوټ کېدو دپاره استعمال شوی دی. it is Ali. دا Ali نو Ali چې کوم دی as a subject دی helped او verb object نو verb subject verb object main جمله دا شوله. دا it چې کوم دی دا dummy subject دی دته موږ څه وایو؟ impersonal pronoun. بیا it ته وګورئ دلته بیا it was Sarah. نو Sarah چې کوم دی دا subject دی خو دا چې کوم دی دا بیا impersonal pronoun دی. impersonal pronoun دی. won the first prize. نو دا first prize چا وګټو؟ دا Sarah وګټو. نو Sarah څه شوله؟ د کار د سنټنس کې doer شو یا hero شو کنه. نو subject موږ څه چې کوم doer نو دلته خو it کار نه کوي او نه دلته it کار کوي. دلته خو Ali کار کوي او دلته Sarah کار کوي. نو it دلته څه دی؟ dummy subject دی. هیڅ کار په دې پرې جمله کې د it نشته دی. د دریم دغه ته وګورئ it is I. نو I تاسو لیدلی دی I دلته وګورئ first person او دلته موږ څه I ته موږ وایو subjective case. وی subjective case. it is I who helped him. نو him ته وګورئ دا object دی verb او subject. دلته چې راکم it استعمال شوی دی دلته کار زه کوم I helped him. ما د هغه مدد وکړو. نو کار چا وکړو؟ ما وکړو. دلته چې راکم it دی دا بیا دلته impersonal pronoun دی. نو په CSS یا PMS یا داسې ایگزامونو کې دا errors راځي چې تاسو ته it بدله درکړي او درته ووایي چې دې کې personal pronoun کوم دی یا impersonal pronoun. داسې به درته ووایي چې impersonal pronoun په دې کې کم دی. وی به درته درکړي I به درته درکړي you به درته درکړي he به درته درکړي او it به درته درکړي. نو it impersonal pronoun کار څنګه کوي؟ کله چې دا as a dummy subject چې څه کار په جمله کې نه main subject بولي خو دا هسې د هغه د ډینوټ کېدو دپاره د جملې د ښکلا دپاره د استعمال شي. نو دغه دپاره موږ impersonal pronoun دې ته وایو. دې ته بیا موږ څه وایو؟ impersonal pronoun. نو it چې کله as a subject as a object په یو سنټنس کې استعمال شي نو دغه ته موږ وایو personal pronoun. in case of it impersonal pronoun څه ته وایو؟ چې کله it نه as a subject او نه object په جمله کې استعمال شي نو دغه ته موږ وایو impersonal pronoun. نو دا به موږ example یې وکړلې. نو دا د it in case of it د رومړی ټایپس د pronoun چې کوم رومړی ټایپس دی personal pronoun یا impersonal pronoun. نو personal pronoun او impersonal pronoun in case of it کې موږ دا استعمال وکړو. د هغې سره موږ خپل ښکلي example یې هم وکتلي چې دا موږ دا وپېژنو چې personal pronoun څه ته وایو؟ impersonal pronoun. personal pronoun په دریو کټګرۍ کې دي.
کوم چې فرست پرسن دی سیکنډ پرسن دی او ثرډ پرسن دی او چې کله سبجیکټ او آبجیکټ استعمال شي دغه ته موږ وایو پرسن پروناون ان کیس اف اټ دا اټ ځکه وایم چې دا اټ په دې کې ایررز راځي او کوم تاسو سکرین شاټ او مغه استې چې د تو ګوري چې کله سبجیکټ او آبجیکټ استعمال نشي لکه ته ګوري ډمی سبجیکټ او څه شي دی امپرسنل پروناون دی علي سارا او ای دا مین سبجیکټ دی نو مین سبجیکټ په ځای چې کله اټ مونږ ولګو نو اټ بیا څه شي دی امپرسنل پروناون دی نو دا د اټ د پرسنل پروناون او امپرسنل پروناون پر روان لیکچر کې ان شاء الله د پرسنل پروناون ایررز او د هغه ارینجمنت چې کوم دی اکارډینګ ټو نون اکارډینګ ټو ورب دا به مونږ ایکسپلین کوو د خیر ان شاء الله کو سیکشن د لیکچر کې تاسو څه پیدا در رسولي نو دا لیکچر د سره لایک کړئ او کو په دې چینل باندې نیو یاستئ نو چینل ته سبسکرایب کړئ او څه قسمه ایررز ډاوټس څه کوېشن وي نو کمنټ سیکشن کې موږ نه پوښتنه کولی شئ دا و زموږ نننی لیکچر روان لیکچر دپاره انتظار اوسئ او انشاءالله ښایسته لیکچر به وي د پرسنل پروناون د ایررز او د ارینجمنټ باره کې اوس ورکوئ خپل خوږ دوست له اجازت ذبیح الله له والسلام بیا به ملاویږو انشاءالله